طالبانو د پوهنې وزارت او پنجشیر ولایت لپاره نوي کسان ګمارلي. د طالبانو امیر المؤمنین ملا هیبت الله د سې شنبه په ورځ د سپتمبر په شلمه نیټه چې د وږي له 9 نیټې سره برابره ده، په یوه فرمان کې د پوهنې د سرپرست وزیر نورالله منیر په ګډون په یو شمېر کسان د کابینې ولایتونو په سطحه له خپلو وظایفو بدل او پر ځای یې نور کسان ګمارلي دي. د طالبانو ویاند ذبیح الله مجاهد د دغه تغییراتو د لیست په خپرولو سره ویلي دي چې دا تغییرات د هغوی د امیر المؤمنین ملا هیبت الله خوند په لارښوونه رامنځته شوي دي. په دغه تازه تغییراتو کې د کندهار د ولایتي شورا مشر مولوي حبیب الله آغا د طالبانو د پوهنې د سرپرست وزیر نورالله منیر پر ځای ګمارل شوی دی، او مولوي منیر د مرکزي دارالافتا د لوی ریاست د رئیس په توګه ټاکل شوی دی. ښاغلي منیر شاوخوا یوه اونۍ مخکې په روزګان ولایت کې خبریالانو ته وویل چې د لرې پرتو سیمو اوسیدونکي په اوسنیو شرایطو کې نه غواړي چې خپلې 14 کلنې لوڼې ښوونځیو ته واستوي. دا تر اوسه روښانه نه ده چې مولوي منیر د همدې څرګندونو له امله خپلې دندې بدل شوی که کوم بل علت دی. طالبانو د دغه تغییراتو د علت په اړه څه نه دي ویلي، خو په تازه بدلونونو کې 14 کسان د مرکز او ولایتونو په سطحه بدل شوي دي. د تېر یوه کال په جریان کې واک ته د طالبانو تر رسیدو وروسته د افغانستان د پوهنې سیستم د بحث پر یوې مهمه موضوع بدل شوی دی. طالبانو 2 لسیزې مخکې هم کله چې پر افغانستان واکمن و اکثریت نجونې له تعلیم څخه بې برخې کړې وې، خو بیا یې له هغه وروسته ویل چې په پالیسیو کې بدلونونه راغلي دي. د طالبانو د پوهنې وزارت په لومړیو کې وویل چې ټول ښوونځي به په مارچ میاشت کې پرانیستل کېږي، خو اوس هم له 6 ټولګي پورته د نجونو اکثریت ښوونځي بندې. قدرمنو لیدونکو، تاسو د دې موضوع په هکله څه نظر لرئ؟ کمنټ کې شریک، ویډیو لایک او چینل سبسکرایب کړئ.